رسول الله صلی الله علیه وسلم سحر ټیمو صحابه ته ارشاد فرمایلو چې بیگا چا خوب لیدلې ده چې زاغه ته تعبیر وکړو. صحابه وی چې یا رسول الله بیگا مونږه څه خوب نه دی. وی غوکه دی بیگا ما یو خوب لیدلې. ټول صحابه سرنگون شو هغه کې وی زه پروت مو یو دوه کسراله یو د یو لاس نونی و مو بل د بل لاس نونی و مو روانه چې روانه کما سګورم چې یو سړی پروت دی او یو سړی ورته ولاړ دی. د ولاړ په لاس کې یو غټ کانه دی د دې پروت دی سر ته را پریدي سر زره زره شي د بیا کانه روچت کې اثر ورته بیا جوړ شوی. وی ماوی چې دا څوک دی چې په داسې قهر گرفتار دی. وی دوه کسو راته وی چې یا رسول الله فانطلق مخکې ځه. وی چې مخکې لاړم یو سړی ناست دی او یو ورته ولاړ دی او د ولاړ په لاس کې د اور پلاسونه او د اور انبوري دي د دې ناست دی خولې ته یې ورچوي دا خوله داسې شلی او بیا ورځي او شلی او بیا ورځي. یا بار الهه دا څوک دی؟ وی جی نور مخکې ځه. چې نور مخکې لاړم څه ګورم چې یو تنور دی چې ښځې او سړي پکې ګډ وډ پراته دي. کله لمبې پاس راوړي او کله لاندې وړي کله پاس راوړي کله لاندې. دا څوک دي؟ وی جی نور مخکې ځه. چې نور مخکې لاړم څه ګورم چې یو د وینې او د زوی تلاو دی او یو سړی پکې پروت دی غوپې وایي هر طرف ته چې د وتو اراده وکړي هغه طرف نه کاڼې راشي او دی په دا خوله ولګي او بیا پکې ور وګرځي. دا څوک دی؟ وی جي نور مخکې ځه. وی ما دواړه راونیوه چې تاسو څوک یې او دا سم ما ته وښود. وی یو راته وایي چې انا جبريل زه جبرائیل علیہ السلام وهذا میکائیل او دا حضرت میکائیل علیہ السلام. دا سم چې درته وښود غوږ کېده چې اوس دې پې پوه. یا رسول الله کم سړی چې پروت او سر یې په کاڼي ماتېده او جوړېده دا هغه سړی دی چې په دنیا کې قرآن لسته او عمل به پې نه کول. قرآن به وی تلاوتونه به هم کول ختمونه به هم کول خو چرته به چې په قرآن د عمل ځای راغی دی به بیا پکې نه و. دا سړی چې مړ شي په قبر کې به تر قیامته پورې د ده سر په دې عذاب گرفتار. دا هغه سر دی چې چا قرآن ویلی و عمل به کوي. عزیزان اللہ کون اڑکے سوچ دا آسان غوندې خبره ده په دې تاسو ټول پوهېږئ. کلو کې اوسېږئ ښار کې اوسېږئ خپلو کې م لانجه راله چې لانجه دې راله تا منډه کړه او تاڼې ته راپورټ دی بل سړي منډه کړه تاڼې ته او راپورټ دی. قرآن مم ویلے دے شیخانم یہی منزگزارم یہی نیکانم یہی اجیانم. د قرآن پا موجودگئی کی چتا رپورٹ پتانا کی د پیرنگی قانون تاوک نوم بمستا سر سر د مرگ نرستو دا مامی لگی. مونگا دا سکڑی دی چې وان تنازعتم فی شیء فردوه الی الله والرسول. خدای رسول ته دا به ماډو چرته ویلی نه چې راځه چې په شریعت فیصله و. په شریعت فیصله اله کې چې وړاندې دی مولا نه تپوس کړي چې ګټم کا بیلم کوي ګټې نو بیا خو شریعت کې او کوي چې بایلم ما یو داسې چل یو سړی سره کړ
15 جربو زمکو تنازع وه. راغی وی جی جج راته وایي چې په شریعت فیصله وکړه. څنګه چلو که مال ته ما ته بیان تیر کړ. چې بیان یې تیر کو د بهلله مال ولې اوس څه کوې؟ وی که ګټم خو شریعت ور سره کوم کې نینې کو مال بالکل ګټې. ویل تا به خپل وکیل کم مال کمې که نه؟ بس زه وکیل کړم او شریعت چې جج ما ته راولېږلو ګړز مې ولا ورکو بهلو ده. داسې ټوپونه خو یې ونه وال که نه. جج ته وی ما ته ده ویلي چې ته ګټې ما ځکه دا زمونږ ایمان او دا ګیره په ایمان درته یم چې د دې نامه نه ښکته پورې وه. دا زمونږ حال. وایه دا قوم به د قیامت په ورځ خو څه کوي؟ قبر کې به سر سره دا معامله کی. قبر سردار کونینو فرمایل چې دا خوله په انبورونو شلیدا او جوړېدا تاسو و یا رسول الله دا هغه سړی دی چې په دې خوله به د په دنیا کې 2 جنګول. د خیر خبره د په دنیا کې چرې نه وه کړې سوا د شر او د فساد د خبره. کار شیطانت. نو د خپلو خولو ته وګورئ چې زمونږ خولې د سهار نه تر ماښامه پورې څه کوي. زمونږ د خولو به رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي د مرګ نه وروسته په قبر کې دا حال. دا ښځې او سړي چې په تنور کې لمبو پاس وړه او راوړه و یا رسول الله دا هغه سړي دي چې خپلې ښځې وي او پردو ښځو پسې به ګرځېده. او دا هغه ښځې دي چې خپل مړونه وو او پردو سړو پسې به ګرځېدې. نو دا ښځې او سړي چې مړه شي تر قیامته پورې به د هغوی قبر د اور تنور وي. اندازه وکئ د پاکستان ښځې مو ګورئ او سړي مو. بیا پرده باغ وګورئ د شی باغ سړو پکې ټالونه اچولي او ښځې زنګۍ را زنګۍ. شرمېدل. سړو پکې ټالونه اچولي. هر مازدیګر لاړ شئ لږه تماشه وکړئ. بار ورته دا لونډان ولاړي او دننه لونډې په ټالونو کې زانګي. ورشئ که دا د چا ښځې دي؟ د چا لونه دي؟ د معززینو. مونږ خو معزز ونه پېژنو. مونږ خو معزز یو نه. او بیا ملا خو بالکل معزز نه دی. ملا د دیندارو په نظر کې سپک دی نو د بېدینو نه به څه ګیله کوي. دیندار دی ګیرو والاو نه تپوس وکړه چې ملا څنګه شی دی؟ دا دومره دومره چې دا ځان پورې تړلي دي. هلکه دا ملا منځګزار شپه ورځ ورپسې منځونه کوي. هلکه دا ملا نو د ملا په حق کې دا د بار بدماشان لوفران لپنګان لچګان پلیت او مردار هغې نه تپوس وکړه چې دا د جومات استاد څنګه؟ هغې بیا زما قربانه شم چې زه خو یې ډېر قدر به داسې وکړي. او شیخ سنت صاحب نه تپوس وکړه ملا ته کاله دې شه. داسې خو واښه هم په دې ولو باندې ډېر ولاړي. واښه دې وجې نه کېږي. بس کېږي. بس چا په نظر کې چې د خدای د کور څوکیداران سپک وي هغه قوم به د خدای په نظر کې سپک وي او سپک به او سپک. قوم د قوم به ښه ورځ نه ګوري چې د چا په نظر کې
د خدای د کور څوکیدار، د قرآن څوکیدار، د حدیث څوکیدار دا سپک وي، قوم د قوم به د خدای په نظر کې سپک. تاسو سپک نه یئ، تاسو ته ځان څه ښکاري؟ ځان ته چې څه وی یو سپی دی ونیسي درې لتم درکړي او په تاڼه کې د حوالات کې واچي، بار ډبنګې پړانګ د ځان نه جوړ کړی او په تاڼه کې تا ځان کتلی چې ته د تاڼېدار په مخ کې ولاړ څنګه. هغه ورځ دې تاڼې ته لاړم، یو هلکه خیر شه په دې بالا ماڼۍ کې داسې ګرځي، چا مې ولیدو نو داسې ولاړ دی. هلکه څه چل دی شامانیه؟ دې خان راغوښتی ای ته خدای تباه کړ. ته خو بار یو ولی دی، یو دیوال وی بل ولی دی بل دیوال وی، دا دلته څنګه ولاړې؟ تاسو خپل پړانګتوب کتلی دی؟ بیا ماله پړانګ ماله تورزن. دی وجه نه دی ګریوان کې وګورئ سپی چې ځان نه دی خني ګڼلی او ته ښه شوې نو زما په دا ګیره د سپي په متیازو کله کوي. سپی په من سپی وګوري او ووایي چې خدایه دا په من سپی مانه ښه دی، ځکه ده سره به د خپل عمل حساب نه کېږي او ما سره به کېږي. چې سپی د ځان نه ښه نه وګڼلی والله که ته ښه شي نو زمونږ دا خولې زمونږ به دا انجام، زمونږ د ښځو زمونږ به دا انجام. دا د وینې او د زوی په تلاو کې دا څوک و؟ یا رسول الله دا سودخور ګاڼې خور په سود پیسې ورکوونکي. سودخور چې مړ شي د هغه قبر به د وینو او د زو تلاو وي، تر قیامته به پکې غوپې وي. دا حدیث امام بخاری رحمت الله علیه نقل کړی په خپل کتاب. پیغمبر د شپې خوب کتلی، بیا یې سحر صحابه ورته ویلي دي. نو د پیغمبر دا بیان دا دلیل د دې خبرې دی چې دا خوب وحی او د شپې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وشو، هغه سحر صحابه ورته بیان که. دا عین دین دی، زمونږ دا ایمان دی چې د مرګ نه رستو د دې عمل خلقو سره به په قبر کې دا معامله کوي.